एबी डिविलियर د रिटायरमेंट نه پس साउथ افریقا ته ټرافیو ګټله په ورلد چیمپئن لیگ کې साउथ افریقا پاکستان نه فائنل وګټلو د साउथ افریقا او د پاکستان فائنل میچ چې د एबी डिविलियर د خ بیټینګ په وجه باندې साउथ افریقا د میچ د پاکستان نه ډیر په اسانه باندې وګټلو एबी डिविलियर چې کومه کارنامه په خپل ځوانۍ کې د साउथ افریقا د پاره نه وکړي نو هغه کارنامه एबी डिविलियर د रिटायرमेंट نه پس د साउथ افریقا د پاره سرانجام کا په خپل کیریئر کې एबी डिविलियर ډیر ښه کلاړي خو د साउथ افریقا د پاره د ټرافي نه وګټلې साउथ افریقا د پاره د ډیر زیات سیمی فائنل کې بهر شو سو ټورنمنټو کې د سیمی فائنل کې بهر شو او ډیر یو وینینګ میچ په یو ډیر ګټل میچ په او دای باخر کې هغه بایلو چې دای ډیر میچونه داسو چې دای پکې پجړه هم د ګراوند نه وتري دی لکه مورنی مور کله یو د جړه ویډیو ډیره زیاته وایرل و د هم پجړه باندې ګراوند پرې خو درې د سپ په وجه باندې د لک په وجه باندې چې قسمت کې بردای هغه سیمی فائنل ګټل نوجي خو اوس एबी डिविलियर بیګا د پاکستان خلاف یو زبردست پرفارمنس وکړو د پاکستان خلاف په 60 بالونو باندې 120 رنزونه جوړ کړل او د پاکستان خلاف دغه فائنل خپل وطن ته साउथ افریقا د پاره وګټلو साउथ افریقا د پاره تیر شوی چې کم ورلد کپ تاسو له معلومه ده هغه ورلد کپ نه ورلد چیمپئن لیگ ورلد چیمپئن لیگ نه چې کم ټیسټ چیمپئنشپ ته دغه فائنل साउथ افریقا ګټل او تیر شوی استرالیا ته شکست ورکړو نو د آی سی سی ټرافي چې کوم واغه साउथ افریقا د پاره هغه ټیمبا بوم وګټله او اوس ورلد لیجند لیگ ټرافي چې کومه ده هغه साउथ افریقا د پاره एबी डिविलियर وګټله एबी डिविलियर زبردست پرفارمنس کړی ځکه بار بار صفت کوم چې دا یو ډیر ګریټ کلاړي یو ډیر لیجند کلاړي دی اوس هم داسې گیم کوي چې لکه داسې گیم خخ ځوانان کلاړیان نه کوي څنګه چې دی اوس هم کوي تیر شوی میچ کې هم د پرفارمنس کړو د انډیا خلاف چې کې ته هم یو صحافي پوښتنه وکړه چې تا ولې ریټایرمنټ اشته ته خو سم ډیر ښه گیم کې خو بیا هم تا ریټایرمنٹ اشتلې خیر راځو بیګا چې کوم فائنل میچ شوی د هغه په سکور کارت باندې خبره کوم تاسو له سکرین باندې ښکاری جی سکور کارت الریډي پاکستان نومنه بیټینګ کړي 195 رنونه جوړ کړو 15 کلاډیان آوټ او شل اورونه مکمل وخلیو جونکه پاکستان په اسانه باندې 200 پلس سکور کول شو خو د شعیب ملک د سلو بیټینګ په وجه باندې پاکستان دا سکور کم کړ اوس ګوره شرجیل خان 44 بال 76 رنونه کړي خه بیټینګ کړي کامران اکمل هم په 15 بالو اله بل 2 رنونه جوړ کړي دي حفیظ په 10 بال 17 شعیب ملک ته تاسو ګورئ په 25 بالو باندې صرف اور صرف 20 رنونه جوړ کړي دي کشرید پر 25 بالونو باندې 40 45 رنونه جوړ کړي وي نو ښکارا خبره چې د پاکستان سکور به 210 220 خیر که 220 230 هم کړي وي بیا هم د एबी डिविलियर چې څنګه راکی خلو د پاکستان په بادرانو خیر سید اجمل ولې او کیچ هم ډراپ کو एबी डिविलियर لا کچریا کیچ نه وی ډراپ نو بیا پاکستان دا میچ ګټلې شو خو एबी डिविलियर له چانس ورکو هغه نه پس په غسمه توبه وې کې خیر شو ملک سلو بیټینګ کړ دینه پس وګورئ عمر امین 19 بال 36 زبردست بیټینګ آصف علي 15 بال 28 عامر یامین 2 بال 2 د साउथ افریقا بالینګ کا تاسو ګورئ او ویل جوین 4 اور 38 2 وکټي پارنل 4 اور 32 2 وکټي عمران طاهر 4 اور 41 ایکسپنسو صابر شوی دی اولیویر 4 اور 38 یو وکټه او پنګیسو 4 اور 39 وکټ یو نټورو نه بالنګ چې کم دی هغه پکې پارنل کړي دی چې 2 وکټي او 32 رنونه په سلور اورونو کې ور کړی دي خبر اور پسې د साउथ افریقا بیټینګ کا تاسو ګورئ نو صرف یو کې لاړی اوټ او په ولسم اور کې ور پسې 197 رنونه کړی دي مطلب تقریبا یو بال دی کې نو ولسم تقریبا 19 بال چې کم دی سپیر پاتې شوی 19 بال د استرالیا د साउथ افریقا نه زیاتی پاتې شوی دي نو ما خو درلوي ک پاکستان 230 رنز دم کړو 220 هم کړو نو دا ور پسې چې اسکول شو د دې چې څنګه بیټینګ کړی دی هاشم املا 14 بال 18 ډیویلیئر وګورئ 60 بال 120 رنزونه کړی چې او چکی اور 12 چوکې په اننګز کې شامل دي او جے پی ډومینی هم یو زوړ کې لړی دی یو لیجند کې لړی دی چې زبردست بیټینګ کړی دی 28 بال 50 رنزونه دوه هم کړی دي کوم بیا را پاکستان بالنګ وګورو نو پاکستان د طرف چام خ بالنګ نه لکه ټول خضر بول دي اماد وسیم خضر بول اماد وسیم خو په یو ور کې 24 ور کړو رومان رئیس 3.5 ور کې 33 د بلک خ بالنګ ول زویم د پکې خ بالنګ کړی دی خا اماد وسیم 2 ور 38 رنزونه ور کړی دي سہیل تنویر 2 ور 32 رنزونه وهاب ریاض 3 ور 33 سید اجمل 4 ور 32 او یو وکټه سید اجمل او رومان رئیس پکې خ بالنګ کړی دی نه علاوه محمد حفیظ یو اور کې 13 ور کړی دي عامر یمین یو اور کړی کې 15 رنزونه ور کړی دي نو دا مکمل سکور کارت وګورئ جی چې لیجند एबी डिविलियर پکې یو خپل بیټینګ کړی دی زبردست بیټینګ کړی دی او دا میچ ډیر په اسانه باندې साउथ افریقا د پاره ګټلې دی
نو دا ورلد چیمپئن لیگ د ورلد لیجنډ لیگ چې کوم وینر ټیم دی هغه ساوث افریقا چیمپئن دی 2025 WCL فائنل ساوث افریقا چیمپئن وګټلو پاکستان ته پکې شکست ورکو پاکستان بد قسمت لري 2024 کې تھی انډیا فائنل ګټلو او 2025 کې تھی ساوث افریقا وګټلو نو دا مکمل سکور کارډ او د ویډیو کتلو زیاته مننه جی والسلام